Bonk, bonk. We lot a shoppy ho, what a teka, mistur, my letter, the guru nadri, salur, my telaura. We lot a shunning in a hurry teka, mistur, my letter, the guru nadri, salur, my letter. Get a sad, a gula bachi, Yohostada Baba, some doem terinamde, the Zarim bacheda, Shirawande, Tapasanduru Sanduru, Padamra, Wakla Sabah, Moody, we have a cover kiss of your burki. Salam alaikum, Baba. ناصر خان دې شروع کړې ده دا کم شټلې په وختو کې کړې ده ظالمه سبب مړي به بچی شي کې یره ساده ګوره بچي وعلیکم السلام خبر دې شي ده کنه دور دې ژوند مې شي ده ژوند مزي وافم کړ شي وافلم یره بابا خبر دې شي ده کنه ته به ژوند په مزوګي ګرځي دور دې ژوند دور دې ژوند خو موږ په دې کلی کې ته وشر مې خبر دې شي ده لکه په عزت او په احترام ګرځي ته پښتنو مل دې سبب مړي به بچی شي کې به څه جواب ورکې په خبر کې ګوره ساده ګوره بچي ده پارس باندې خو پوي کما خبر دې شي ده کنه کته ته سبب مر شو مکنه نه دې شل به وکړي ما په جوړ کفن کې خاخ کوي واغه ولی په جوړ کفن کې دی ولی خخو بابا اځه کته دا ګوله کومه لکه راته راشن یو بل ته به وچی دی تیر شته نه دا حضور مړه دی دنیا زو